د ننګرهار ولایت ښیوې ولسوالۍ کې د مروارید کانال چې 14 کاله وړاندې رغول شوی و د 2000 ډالرو په لګښت یې د بیا رغونې چارې پیلېږي. د دغه کانال د رغونې تړون د ننګرهار ولایتي چارواکو د جاپان د پی ایم ایس موسسې د مسؤلینو ترمنځ لاسلیک شو. په همدې موخه جوړ شوې خبري کانفرانس ته د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل وویل د مروارید کانال چې 14 کاله وړاندې د ډاکټر ناکامورا په مشرۍ د پی ایم ایس جاپاني موسسې له لوري رغول شوی و اوس یې بیا رغونې ته اړتیا پیدا کړې ده. دی وایي دغه کانال د کونړ له سیند سرچینه اخلي چې 12.4 کیلومتره په اوږدو کې 3000 هکټاره ځمکه خړوبوي، خو اوس د سیند څپو یاد کانال سخت ځپلی دی. امکانات چې نفوس هلته زیات شوی ده، ځمکه زیاته شوې ده، مصارف هم زیاتېږي د اوبو، نو د هغې د ترمیم لپاره دا 4 کلنه پروژه ده. دیو تقریبا 1 لک ډالر په دې باندې مصرف راځي او 4 کاله پروژه ځکه ده چې د کونړ په سیند باندې په 3 فصلونو کې کار نه کېږي. کله چې اوبه ډېرې کمې شي یوازې په دغه وخت کې یا د ژمي په موسم کې دلته کار کېدلی شي. د پی ایم ایس موسسې مشر ډاکټر ناکامورا وویل چې د دغه کانال د بیا رغونې په چارو کې به په مستقیم ډول 9215 کسانو ته هم د کار زمینه برابره کړي او پر دې سربیره به د اوبو حجم هم ورسره زیات شي. دی وایي اوس هڅه کېږي چې کانال ته نوی رنګ او د وخت د اړتیاو مطابق نوی ډیزاین هم برابر کړي. ځکه چې نن سبا دا یو کانال دا کانال تقریبا 2000 هکتار 2500 هکتار کفایت کوي. بل کانالونه هم شته دی، مګر دا کله چې دا مروارید کانال خراب شي تمام شیوا ورسره خرابېږي. ډېره وجه موږ فایز به کړی دی، خو اوس سیم ټایم دی چې دا نوی سټایل باندې دا سربند د مروارید کانال په 2002 کال کې رغول شوی چې د ښیوې ولسوالۍ اړوند 3000 جریبه للمي ځمکه یې خړوبه کړې او خلکو ته یې د ګټې وټې او کروندګرۍ ښې زمینې برابرې کړي دي.